وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أمينا صادقا مصدقا هاشميا مكيا مدنيا قريشيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد والفرقان الحميد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين سبحان الله آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أما بعد يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي بنبيان کی بالا لور دیر ثانی نلری زمان داسی دل بردیر ثانی نلری د حسن پا جہان کی دلولا تاج مولا پسر دے بچے تو یہ وقت سبحان اللہ نے بھی اور یو دا شین صدر والا نے دے تاسو ګوره ټول مجلس ګډوډ کړی دی تاسو زما خیال دی وختي راسي
چې تاسو مر زمان نوسی ګرځي نوسی ما ته ټول ملک شان کړی دی چې بالکل سبحان الله ونوي چې سبحان الله به فروغ خان دي خپل سبحان الله ویل فروغ خان دي بیا نبیانوں کی بالا نام ورگے ثانی نلری زمان داسی دل بردے د مولا قدر کی دمرا قدر مند ہو چستائل دم قرآن پذیر و زوردی چی بزل کوئی بیگا پمخصباشی دا آدم اولاد کی بھی مثل بشر دے اے پگلانو کی کرنگو خوشبوئی دا زپہی گم چی دیا دمخ اثر دے پجام کی دا انسان خلق لیدنو حقیقت باندھی یو اللہ خبر دے مستق ورسپگ میت لرات لکوی پمینا کائنات رینا ہما وارا خبر دے زمان سوچ او بزرگی بادشاہدہ خیست ذات کی دجانا دمرہا اثر دے پرات لوئی بطان پریوت الکاب کنو This is one that یار عمر استاسو دې ممبر دراسه پریشان ہے پرات لوئی بطان پریوت الکاب کی دجانا نراتک میں تمرا بہادر دے زارا قدر بار رسالت چی سر فراشی سو خواجاشی سوک داتا سو قلندر دے قدر من چاری دخدے پدر کی مشنو چاچی گڑے میں جانا تسبک نظر دے دا حسین پاکلا بیان خیست کی خیست کڑے کلام پخپل دل بردے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف آئے محمد وعلى آله وصحبه كل معلوم لك درود شریف ہوئے اللہم صلی علی سیدنا يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله برادر محترم و مکرم عزت مآب عالی جناب عالم بے بدل و بے نظیر حضرت قبلہ علامہ محمد امیر بستان صاحب دامت برکاتہم العالیہ دیگر در عزت و احترام لائق گران قدر علماء کرام
بالخصوص علامہ حضرت قبلہ عبد المتین صاحب دامت برکاتہم و فیوزہم، عزت مآب علی جناب علامہ سید نواز صاحب او دے کلی او دے چاپیر چل اسیدن کو پختنو ننگیالو مشرانو کشرانو لری او نزدینا راغلی درنو ملمنو، بالخصوص آغا شوی کلینا ملمان راغلی دیو پا دی مجلس کے حاضر دی. اللہ دا طول ملمنو ہر قدم پتل دنے کئی کیواچو. محمد امیر بستان سے بودد دا کلیوال دی اللہ دا دارینو پا عزتونو مالا مال کی. استاسو دا طول دا اخلاص دی اللہ قبول و منظور کی. دا مجلس زمان نے دے اور نو دا امیر بستان سے دے، دا مجلس دا اللہ اور دا اللہ دا عظیم پیغمبر دے. پا کم رنگ کی چکے ناسی اگا خیر بوڑی، کم پوزیشن کی ناسی بس او مغم رسیز بزان سر اوڑی. اللہ دی زمگو استاسو دا طول جولی دا خیر نڈکی کی. زما اصول دا دی چیز پوشن کم طرف کی کشکڑف کی چیز دا طرف تا بیا گور ممنا نو که بعضی ملگرو تا مونکتو نخفا کی گئی ما عرض آدے چی دا ربیع الاول شریف آغاز شوے دے. عاشقان دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دمینی او دا محبت اظہار کئی. دا عقائد و جہان دنیا تا تشریف اوری ہاگا تذکرہ کول، آگا حالات بیانول او کما معاشرہ کی دا اللہ محبوب پیدا شوے دا آگے معاشری حالات بیانول. زخو امکنی دا خبری دلیل نغواری کہ دا خبر دلیل غواری پدی بانی چی بوئی سڑیوی کزدیم چستاسو پر دی کلی کی پلانکے خان و نواب پا پلانکے ورزی و پا پلانکی میاش کی پیدا شوی دا خود دلیل نغواری کنا. او بیا دا نبیان و امام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دنیا تا تشریف روڑلے دے چرتا پا یو خستہ وطن کی با پیدا شوی، چرتا پا یو خستہ خاندان کی با پیدا شوی، چرتا پا یو لویا قبیلہ کی با دا عظیم انسان پیدا شوی، چرتا پا یو لوی کورنی کی با دا عظیم انسان پیدا شوی. آیا دا آگے خاندان تذکرہ، دا آگے ملک تذکرہ، دا آگے قام قبیلی تذکرہ، او دا سرور کونین دا قرنی تذکرہ، او دا قید و جہان دا پیدائش تذکرہ. زما خپل دا ایمان دا چی دا خود دلیل نواری دی دا خود دلیل حس ضرورت نشتا. استاد یو سڑیو چی دا کم کتاب کرا تو تے سادت تو دوبر سادت سڑے ولی زمون پیغمبر نہ دے پیدا شوی دا خو ویلے شکنا ولی زمون عظیم پیغمبر نہ دے پیدا شوی ولی پا مکم و زمک کی حضور علیہ السلام دنیا تا تشریف نہ دے روڑلے ولی بنو ہاشم کی حضور مبارک نہ دے پیدا شوی دا قریش پا قبیلہ کی نہ دے پیدا شوی دا عبد المطلب سے قرآنی کی نہ دے پیدا شوی یا اوائے ہو یا نہ اوائے پیدا شوی دی جی. نو دا دی دا پارا دلیل تا ضرورت شتا دی دا دلیل دا پارا حس ضرورت نشتا دے. دا خپل محبوب تذکرہ کول دی. البتہ کہ سوک دا کتاب حوالہ غواری نو دا قرآن کریم نا لوی کتاب بل نشتا دے. دا عقائد و جہان دا کلی تذکرم پاکشتا دا جناب محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا درات لو تذکرم پکشتا دا عقائد و جہان جناب محمد رسول اللہ دا یاران و تذکرم پکشتا دا حضور علیہ السلام دا بیبیان و تذکرم پکشتا دا سرور کونین دا اخلاق و تذکرم پکشتا دا سرور کونین دا معجزات و تذکرم پکشتا دا سرور کونین دا حسن تذکرم پکشتا دا قید و جہان دا ظلف و تذکرم پکشتا دا سترگ و مبارک و تذکرم قرآن کی دا سرور کونین اشتا دے دا رخصار مبارک تذکرم اشتا دا بدن مبارک تذکرم اشتا دا سرور کونین دا سینین تذکرم اشتا قید و جہان دا لاسون و تذکرم قرآن کی اشتا دے طول و اشتا دے جی میلاد النبی کی سب بیانی کی گوری دا خود کلو ذہن غواری کنا اس دا محفل شروع شو تا سراغی یہ کنا آغاز دا سشی نو شو دا تلاوت پاک نو شو ٹھیک دا جی دا اللہ کلام بیان شو دا اللہ کلام ویلو کی ثواب دے کہ گناہ دا خجی بیا دا رسول اللہ مبارک صفت شو نادخوانی شوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفت اور نادخوانی کول ثواب دے کو گناہ دا ثواب دے جی اسے نہ دا دی سنیانو زان لکار نہیں جوڑ کرے دا رسول اللہ مبارک پا وقت کے نادخوانی ہوا دا قید و جہان پا دور کی شعر و شاعری ہوا چا قید و جہان پستائل شوی دی بارک دے شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ نے تپوسو کا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ مدارج النبوت کی دی خبر ذکر کرے دے کہ دا رسول اللہ مبارک دور کی کہ حضور دنیا نے پردنو گڑی پا صحابوں کی 200 شپیتنات خوانانو او دا قید و جہان نات خوانی کڑے دا یو سستا طبیعت نمانی اگه دا پارا بڑی بانی وګوري او چې کله دی خوشحالی ډو غواړي اگه دا پارا بہانه ګوري یا به رضوی واده جوړ کی یا به کوشدنه جوړ کی یا به د بشه چې دوی دا ختم بہانه کی په خبره پونه شوي چې سړی زړه خوشحالی غواړي دا اگه دا پارا بہانه ډیری دي او چې سړی یو کار نه کوي आवाज را نه غي دا اگه دا پارا بہانه ډیری دي زداویم چه در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی محفل کی کنزل کی گی دروغ ویلے کی گی دا جواری ذکر پکی کی گی دا خطول دا اللہ دا محبوب ذکر دے اس یو سڑے مات راشی مات مولانا سے چه دا کم کتاب کے راگلی مانے سڑی تفوز کرو کوئی تا سو چه دا صورت ملک ہوئی دا کم کتاب کے راگلی میں روکے دا قرآن کے راگلے دے اس اگر غریب تدا پتہ جو سورت ملک کم کتاب کے دے میں دا قرآن کی دے یو کم دل شم سپارہ دا دے دا شروع کی دا وجہ دار چی دا سادگانی غریبانان دی چا بس پدی پوی کڑی چی دا نشتا نو ایمی سڑے خو پدی کی گرم نہ دے کنا اگو خوی دا ما مولانا صرف دے خی مزیدار شریعت تا برابر دے کنا دا جی پبریتو خپل اخواری کڑی دا گیرے میرے برابر کڑی دا پٹکے امراتا والے دے مسواکم خپیز وقت استعمالی دن بخیست سڑے کم دیوی علامہ اقبال سے بلا خبر کی علامہ اقبال سے وہی اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر یہاں لباس حضر میں یہاں لاکھوں رہزن بھی رہتے ہیں وہ کہ پر دنیا کی اس باتیں کی گئی سپے جنگلی پیدا کا سپے جنگلی مادہ پزان کے پیدا کہ چی دنیا کی اسی کی ویخ بوسی کی کودہ بوسی کی ویخ بوسی کی لباس حضر میں یہاں لاکھوں رہزن بھی رہتے ہیں دلتا بپسپین جامع کی تاتا دلار غلم ملاوی گی دا کوبم ملاوی گی اصل مسئلہ دائی چی یو دا سی غلوی چاگہ دا نگاڑے و تختی
یا د نه پیسې او تختی یا بل څه مسلو کی دا چې سپینه جامه کې کم غلطی شي د اکثر په ایمان حمله کوي دا پسې چې حمله کوي په ایمان الله دې موږ د هغه جامې نه وساتې مين کوای چې په کومه جامه کې دا غلا کیږي الله دې زموږ استاد کردار سم کی زه به یو دعا کوم تاسو په ما سره امین وای یا الله موږ ته هغه لاره چې کوم استا او استاد محبوب خوخه ده خدای هغه لار موږ ته وخایي امين یا الله ما او زما دا ناس ملګری موږ د هغه لارې نه وساتي چې استاد محبوب په ناراضه کیږي امين دا دعا مو خوخه ده جی استاد څومره په محبت راغلی دی دا یو خپل یو طرف دی د انسان په دې سینه کې یو ګرمایش پیدا شي ګل پرونم دا جمعاتو سبا بیا ما سودان دی جمعات ترا شي هغه کوم سبب دی چې نن دا ماحول خسته دی او هغه سبب څه شي دی هغه ذات جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی اللہ رب الجلال جل جلالہ دا مدینہ منوری دا جانان پا حق کی فرمائی هو ما ارسلناکا اے زما محبوبہ منگت نہیں لے گلے الا رحمت للعالمین سبحان اللہ سرور کونین عالمین د پار رحمت تے عالمین سمانا لری عالمین دا عالم جمع دا عالمین دا عالم جمع دا ما سوا دا خدینا ما سوا دا اللہ نا چې دا څومره کائنات تے حضور دے تمام کائنات دا پار رحمت راغلے دے سبحان اللہ دا قید و جہان ذات بابرکات دی تمام کائنات دا پارا رحمت راغل من اوران دی مولانا سے دی کی تقریر کو دی خپل داستان رانی ولو ډېرې د مینې او د محبت خبرې دي خو زه لغونتې لیټ رالم زما طبیعت هم ناسازه دی طب هم د زکام هم وهلی خو ما د صاحب سره واده کړې وه د دې به رانه بیا خفه شي ځکه چې دا د الله او د الله د محبوب مجلس دی الله دې په مونږه ښایسته کړي دوی د ابي لهب ذکر وکړو چې د ابي لهب د پاره د عقاید و جهان ذات رحمت دی او په دې پوهیږي چې کافر ته د یو عمل سره نه ملاويږي کافر ته د یو عمل یو محفل میلاد د سرور کونین په پیدائش خوشحالی کول دا داسې عمل دی چې د دې سره کافر ته ملاويږي سبحان الله چې ابي لهب ته به الله خیر ورکړي دی او هغه ته د پیر پښپاو د پیر په ورځ باندې خواږه ملاويږي په عذاب کې کمې راوي زه خو مسلمان یم ابي لهب خو په دې وجه خوشحالی نه کړي چې ګني پیغمبر پیدا شوی دی داغه خوشحالی نسبی وا داغه خوشحالی نسبی وا او زمو خوشحالی چې دا مذهبي خوشحالی ده داغه خوشحالی تعلق د نسب سره او زمون د خوشحالی تعلق د مذهب سره دی د دې وجنا زویم چې په کائنات کې خلق پزوی خوشحالی کوي چې پیدا شي خوشحالی کوي چې بیا ختم وي خوشحالی کوي چې بیا نکاح وي आवाज رانغه یا د سړي خپل وادي وي سړي خوشحالی کوي ضرور وادي وي سړي خوشحالی کوي د دوست وادي وي رښتیا وای که شرط د اولاد په پیدائش خوشحالی سړي د خوشحالی ورکي سکون ورکي نو زه خو هم چې موت خو په هغه بچي خوشحالي کو الله دې زمون بچي نیکان کی چې کې دې شي دا بچي سبا غلو خيږي د مستقبل نه خو ته خبر نه کنه
چې د درستو کارنامه به شوي په دې معاشره کې زنا کیږي که نه کیږي اوس څوک جواب راکوي خدای دې دین او دنیا اخیسته کړي او چې څوک یې کوي الله دې ورته معافي وکړي الله دې ورته هدایت نصیب کړي پردی تور سرې ته جامې ویستل په دې الله ډېر ناراضه کیږي الله په دې ډېر خفه کیږي سرور کونین فرمایي د دوو خبرو تاسو ضمانت راکوي حضور فرمایي د جنت ضمانت زه درکوم یو د غاښونو ترمنځ غوښه ده چې څه ورته ویلی شي ژبه ورته ویلی شي یو د ژبې ضمانت راکوي او یو د پرتوغاښ ضمانت راکوي حضور علیہ السلام فرمایي د دې دوو خبرو تاسو ضمانت راکړئ د جنت ضمانت زه درکوم کوشش د دې خبرې کوئ چې چرته خپلې جامې بې ځایه لرې نه کوي الله په دې خبرو ډېر ناراضه کیږي راځئ ګلونو واورئ په هغې بچي باندې خوشحالي کوي چې د هغه مستقبل معلوم نه دی په دې معاشره کې چې کم هلکان کم انسانان غلاګانې کوي په دوی به مور او پلار خوشحالي کړي وي اجرتي قاتلان دي په پیسو باندې په ناحقه مرګونه کوي وایي د دوی په پیدایش به مور او پلار خوشحاله شوي وي چا چې د خدای دعوې کړي دي د ظلم او د ستم داستانې پرتې دي ور هر مور هر پلار دا فطرت لري چې زوی پیدا شي خوشحالي په باندې کوي زوی خوشحالي خو د مدینې منورې د جانان په ذات پکار ده او چې ما کله په شریعت کې مال چې کله الله بچی راکي شریعت وی په باندې خوشحالي وکړه زوی الله درک دو گډان حلال کا لور الله درکا یو حلال کا عقیقو کا خوشحالیو کا ٹھیک نہ ٹھیک نہ دا چې الله دومره احسان کړي دے سو کوئی عقائد جهان فرمائی او چې کله د مدینه منورې د جانان د ذات خبر رااله مولا کریم جل جلاله فرمائے قول هو حبیب زما بفضل اللہ دا اللہ په فضل باندې مولا کریم ډېر لوی فضل دی ډېر لوی فضل دی کنه دی رښتیا د قرآن د لوی فضل بل شته ها تاسو سکول خوا کې راتېرېدم دغه کې مخامخ سکول دی چې هائی سکول دی که پرایمري سکول دی د جومات په دیوالې لیکلي د سکول په دیواله د سکول په دیواله څه لیکلي پته نشته قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون دغه ټکی چې کوم دی بهر دی یو څیز دی کړی او دننه بل څه نو دی کې ګناه ده دا آیت چې دی دا په دارالعلوم پکارو دا په های سکول او په پرایمري سکول نه دی پکارو هغې کې دننه علم نه ښیي ګورئ دغه علم دی نه ګورئ چېرته دې ته علم ونه وایې ځکه چې اے بي سي ته هم زده کوي او د یهودي زوی هم زده کوي ته هم زده کوي او د هندو زوی هم زده کوي ما ته هم زده کوي او د دهري زوی هم زده کوي نو دغه علم دی اواز را نه کوي علم هغه دی چې د کافر او مسلمان په منځ کې فرق پیدا کړي او علم د قرآن دی هغه علم جی د قرآن دی نو اللہ رضی الجلال فرمائی محبوبا اعلان توقع بفضل اللہ دا اللہ پا فضل بانچ مراتن قرآن نے کد سرور کون اے ذات نے قرآن بدلی دلے آواز را نگے کد سرور کون اے ذات نے لیلت القدر بدلی دلے
زکه چې ستا نه وړاندې امتونو لیلة القدر نه دی لیدلی دا یو لیلة القدر دی چې صرف د مدینې جانان او د هغه امت ته میلو شوی دی خاطر د چا دی आवाज رانغی د جناب محمد رسول الله خاطر دی د چا په وجه چې تا ته قرآن ملو دی د چا په وجه چې تا ته دین اسلام ملو دی د چا په وجه چې تا ته د الله معرفت ملو دی رب العزال فرمائی بفضل اللہ دا اللہ پا فضل باندې محبوب و تو چی دا اللہ پا فضل باندې و برحمته دا اللہ پا رحمت باندې چی دا مدینی منوری دا جانان جناب محمد رسول اللہ ذاتنا مراد دے تفاسیر خوڑی لکلی دی خون سبا ارسڑی معارف القرآن ترخ کرانی والے دی معارف القرآن خوڑی رو زینو کی لستیشی کرنا کنشی لستے معارف القرآن دا پختو اغوی دا رحمتنا مراد دا مدینی منوری دا جانان سعاد دے فبذالک فلیفرحوا وتقوا یا حبیب زما چې په دې دواړو دې خوشحالي وشي رب فرمایي چې په دې دواړو څه وشي اوس رب فرمایي چې په دې دواړو دې خوشحالي وشي نو پکار ده کنه ده رب ما ته فرمایي په دې دواړو دې خوشحالي وشي زه د خوشحالۍ اظهار کوم کنه په دې ټیکنی بالا کې چې دا کم خلک راجمع شوي دي تاسو په غم راجمع شي که په خوشحالۍ راجمع شي دا د سرور کونین په ذات د خوشحالۍ اظهار دی څنګه چې ستا په کور کې د زوی واده وي ټول کلی په ځان خبر کې دروازه په دروازه سړی وګرځئ ماشومان یې چوکي لاس پورې کړي چې سپی دې ونه خوري کلي کې وګرځه خلکو ته اعلان وکړي چې نن د پنده ګل د زوی واده دی او سبا له به راځئ او په کارډ باندې ولیکي چې وس می دومره نشته چې زه ستاسو میلمستیا وکړم دا خو یو دستور دی چې شاهان دي ملنګانو لا چې د زوی د واده دی نو د زوی د واده دپاره د ځان ملنګ کړه او هغه چې ستا د زوی واده له را روان دی هغه نه د بادشاه جوړ کړو اصل کې بادشاهان دغه دي چې د سرور کونین مجلس له راشي خوشحالی خود حضور په ذات په کار ده په خدای یقینو کوي مور به څوک د ښځې په شانو ساتي چې سړي څنګه ښځی په خدای چې د دې دور سړی به کفر ته ووړي خدای دې نه کړي خو د مور کټله به څوک لاړ نه شي او چې زما محبوب دنیا ته نو راغلی میرنی زوی به د مور کټله تلو خپل مور به د پلار د مرګ نه وروسته داسې ساتلی لکه سړی چې خپله ښځه ساتي په خدای چې وژاړې په خدای چې وژاړې تا کله چې لور پیدا شي دواړه مخې ښکلې او زما محبوب چې دنیا ته نو راغلی او د زنانه د پیدا اولاد د پیدایش وخت به راغی مخکې به قبرستان ته بوتلې وه په طرف قبرستان په غاړه به یو کنده کې زنانه کوزه کا چې د هغې نه به زوی پیدا شو زوی به غېږ کې راواغست خلکو ته به راشي زما زوی والي زما زوی شوی دی او چې لور به شوې وه نو لور به په دې انتظار وه چې ما به مور خواته واچي زه به د مور د سینې پی خورم د هغې وړه کوکۍ به د خاورو ډکه شوه په هغې به یې خاورې واړولې جناب محمد رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबी रागे या रसूल अल्लाह मां अविया मासूमाना ने द मर्ग न बच कड़ी दी चे जब पोशम चे दा प्लान के सड़े लूर वजनी मां बा पैसे वर्क या बा में सार्वे वर्क और दागा का वड़ा बची बम्मा द मर्ग न बच कमा बरा वस्तमा बलो या खा मां अविया जी न कई लो इकड़ी दी महबूब मां तबदी इनाम मिलावेगी ताजदार हरम तबजात पल जात मुबारक बखबल सीने लास के खुद वजदीन बलवे नेमत बलकम वाड़े से जमा उनके अजीम पैगंबर अल्लाह दर करे दे जमा पशान अजीम पैगंबर बानी दी ईमान रवड़े है द दिन बम लालवे नेमत तगवाड़ी जगह चे सरवर कौनेन जात मुबारक छे दे दादा तमाम नेमतुन सरदार दे दादा तमाम नेमतुन सरदार दे बड़ी बड़ी मासूमाना ने बजवंदई खखी दी काबतुल्लाह शरीफ द बुतानो न डकू मेरा नहीं मोर सारा बजवी दखकर खावन पशान वक्त रहो कुर्बान दखल महबूब नशमा कुर्बान द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह द जात नशमा जान सरे तुम खैर रवड़ू जान सरे तुम मीना रवड़ा चिजवी ते द मोर कदर खोदो चिबिशिया द मोर तुमरा कदर दे प्लाव दे दलुर शफकत खोदो अकैद जहान को अग माशरा के रागे चे खल्को जो अंदई लूना खा खोली हुजूर व दलुर कदर खोद चे अकैद जहान बखपली बची तद कट न पासे दलो आवाज मोहब्बत राना गए दग माहौल के रसूलुल्लाह मुबारक दखपली बची कदर खोद ले दे चे दलुर तुमरा कदर दे ददे वजन राधे गुडनो औरई जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह थोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरब लाजाल फरमाई महबूबा महबूबा ऐलान कचिदा अल्लाह प फजल बांदी चे मुरातिन कुरान मजीद व बिरहमतिही दा अल्लाह पर रहमत बांदी चे मुराति द मदीने मुनव्वरे जानान दे फबिरालिक फलयफरहू पस पदे द्वाड़ू दी खुशायूशी पदे द्वाड़ू जी आवाज रानगे दादा शाह अमर दे दादा अल्लाह अमर दे रब लाजाल फरमाई सदा वालम चिद हुजूर पजात दे खुशाली उशी उस द सरवर कौनन पजात खुशाली कवल दादा सवाब कार दे और कद गुनाह कार दे उस बदी के लिए मलगरो जवाब रा कदी त सवाब कारी तानूर पके गली पाती की साल बजखबुल मौलाना से अब न तपोस को असे नचर तो गुनाह के रा नशम तासो न तपोस को चे द हुजूर अलैहि सलाम पजात खुशाली कवल सवाब दे के गुनाह दा चे अल्लाह अमर करे चे राकारो के ना सवाब को गुनाही रब लाजाल फरमाई हुवा खैरुन द सरवारी कौनेर पजात खुशाली कवल प कुरान करीम खुशाली कवल दा ढेर ज़्यादा बेहतर दे मिम्मा द हगस न यजमऊन द इंसान चे से जमा कई और मुस्तकबल के सच दे जमा कई दजान द पारा इंसान चे अमल कई करना जब हुजूर बजात खुशाली कावल दा अमल बे करना द देना अलावा चे दे सुमरा अमाल कई पर तमाम अमालों के बेहतरीन अमल चिकम दे अगर द सरवर कौनैन बजात खुशाली कावल भी हुआ है द चाप तशरीफ और बाने चिमूर पे जंदे शेवेदा द दी महबूब पर आता खुशाली पकार द कन्नदा तासु पसला बकार कोम खैर दिखा लगा चे बेटा सो पोशो किलवाल मो पोशा
د داسې عظیم پیغمبر پر راتلو خوشحالي پکار ده که نه ده؟ د چا کم مبارک په تشریف اورۍ باندې چې 360 بوتان د بیت الله شریف نه بهر پرېوتي دي، خلک په حرم شریف کې بوتانو ته په سجده پراته وو، نن خلک په هغه حرم کې یو رب ته په سجده پراته دي. دا د چا په تشریف اورۍ باندې شوي دي؟ دا د سرور کونین په تشریف اورۍ باندې شوي دي. د چا په راتلو چې بت پرستی ختمه شوې ده او یو سړی په توحید مین وي او هغه دا وایي چې زه خورونکی د توحید یم، زه خورونکی د توحید یم، خورونکی د توحید یم، نو دا یو ساته یا ساتئ چې یو توحید صرف توحید منل، ګوره په معنا به ځان پوهوئ ښه، صرف توحید منل او بل څیز نه منل، نو دا توحید دی جهنم ته بوځي، دا توحید دی جهنم ته بوځي. ځکه چې دغه توحید باندې اوسم شیطان قائل دی، شیطان اوسم د الله د وحدانیت قائل دی که نه دی؟ آواز رانغی. شیطان چې لعنتي شی دی هغه صرف یو ټکی کړی چې مولا تا منم خو څوک نه منم. اوس چې چا جواب راکړه خدای دې دواړه جهان اخیسته کړي، چې الله یې ومنلو پیغمبر سره یې کینه وه. رښتیا وایې داسې مفتی به دې لیدلی چې جبریل علیه السلام ورسره سبق وایي، میکائیل علیہ السلام شاگردانو کی وی، اسرافیل علیہ السلام شاگردانو کی وی. دا علم خدغه مقام دے، دا سی عبادت بچوک دا چاو کی دا خدای لکه څنګه چې لعین کړی دی. ته یو ځل لاړ شي د بیت الله شریف طواف کې مخکې 15 څلوېښت ورځې وي د حج، اوس 10 ورځو له خبره راله، په هغه 10 ورځو کې چې لاړ شي اول خو په خوب نه مړېږي. خبره پوه نه شوې؟ ما سره حج له کسان تلي، والله دې مغفرت نصیب کی، خو سړی بختور سړی و، ما سره د ښار اوسېدونکی و خو د لوی بخت خاوند و، د لوی بخت خاوند و. ځکه چې بیا هغه سره چې ما 3 ورځې مسلسل جګړه کړې وه، الله دې ما څه معافي وکړي. هغه ته طواف زیارت پاتې و، څه شی ورته پاتې و؟ او طواف زیارت فرض دی. طواف زیارت جی نو بی بی ورسره روانه مې مسلمانه ده خدای ته شاپینګ له راغلی که د خدای ذکر او عبادت او بندګۍ له راغلی، اما دې کلاله نن کوم او کلاله نن کوم، مې کلاله به ته کله کې 3 ورځې مسلسل او په خدای یقین وکړي چې دماغه جګړې رنګ راوړو، په 4مه ورځ طواف وکړو او ما ته مولانا صاحب نن باندې بیګاله که خیری ملمستیا در کوم، ما عمره کوله د صفا مروه په میس کې مسای کوله، په دې کې خبر راغی چې ریاض به وفات شو. انا لله، حیران به پاتې شي. او اخرنۍ جمعه وه په هغه کال باندې 30-35 لاکھ حاجیان جمع شو، د سن 97 خبره ده. وایي په حرم کې چې د کعبې امام او 45 لکه 15 لکه د چا په جنازه ودرېږي، د جمعې ورځ وه، د جمعې شپه الله ورکا او کټې حرم شریف ته راغی، په خطیب کې کېښودې شو، جنازه پرې باندې وشوه. دا خو د نصیب خبرې دي. د ازل په ورځ د برخو جواري وه، اے رحمان چا گٹلی چا بیللی ہر میں دے پورے گورا دے گلنو اورئی. مولا رب الجلال جل جلالہ فرمائی زما پا محبوبان خوشحالی کول داد ٹولو نخست عمل دے کہ یو سڑے دبت پر سی خلافی پکار جگہ کو دا مدینی منوری دا جانان پمینہ کال دولس میاشت محفل کولے. چیرا دومره عظیم پیغمبر راغی چې بت پرستی ختمه کړې ده. په خبره پوه نه شوې؟ په خدای که پوه شوي هسې لګوي کوم چې درکې پوه شو هغه وایي چې زه پوه شوه خو وایي دا کوم چې غلي ناست دي
دا خاموش سړی دومره خطرناک دی ته به دا خودکش د مکه کې راغلی دی خبره سپینه خبره کوو یار په دې کې څه شته یار یهودي وایي الله یو دی زم ویم الله یو دی یهودي کافر دی که ته کافر یې आवाज رانغی یهودی کافر دے هغه وی الله یو دے زمم الله یو دے عیسائی وی زو ورځ د قیامت منم زمم زم ورځ د قیامت منم هغه بی دینه دے کوم بی دینه یو आवाज رانغی د الله منل ورځ د قیامت منل پدې کې ګوره سشته دی نه دومره لویه خبره دا نه ده الله دې زموږ خپل وحدانیت نصیب کړي د الله ذات ډېر لوی دی د الله ذات ډېر لوی دی د الله ذات ډېر لوی دی خبره باندې پوهېږئ لیکن الله منل ورځ د قیامت منل په وحدانیت کې یهودي سره هغه الله یو مني زه منم ورځ د قیامت محشر تلل جنت تلل جهنم تلل دې کې عیسائی ما سره ملګری دی زه خو نه عیسائی شوم او نه یهودي شوم د یهودي د مسلمان او د عیسائی په منځ کې چې فرق پیدا شوی دی هغه یو ذات جناب محمد رسول الله دی زندہ باد زندہ باد فاقتلوه لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم معلومه شوه چې یوازې د الله وحدانیت منل دا د انسان د کامیابی راز نه دی قیامت منل یوازې قیامت منل د حضور ذات نظر انداز کول کته دا وی چې زه پیغمبر منم نو چې کوم حق د پیغمبر د چې هغه دنیا دا کړي پیغمبر منل نشته چې کوم حق د پیغمبر دی هغه دنیا دا کړي د پیغمبر منل आवाज رانغه د مکی مدینی منوری ماحول ته وګوره مسجد نبوی ته وګوره منزل ته وګوره حجونو ته وګوره میدان جنگ کې جهاد ته وګوره او چې پسړه کې در پرده د عقاید او جهان د پیغمبري حق نه دی ادا کړي رب فرمایل ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار اصل چیز د حضور ذات دی سبحان الله لکه اخلاص سره سبحان الله وایي اصل چیز څه شی دی رب خو ما سره یهودی بني اخوزان له بادشاہ دے اخوزان لے جی وجعلت تمام الایمان بذکرک معیا ابن ماجہ حدیث مبارک تے گرزولے دے ما تمام والے دے ایمان علب ایمان کمال تا رسی رب العزال فرمائی علب ایمان تا ایمان با کمال تا رسی چیز ما ذکر سرستا ذکر شی اگر بسنگ کی دی اب پدا شان باندې کیږي چې د الله په الوهیت کې ثانی نشتا او د سرور کونین پر رسالت کې ثانی نشتا د الہ العالمین په خالقیت کې ثانی نشتا او د سرور کونین په مخلوقاتو کې د حق داده لا يمكن الثناء كما كان حقه بات از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر کہ پیغمبر دا سے مانی لکہ بابا چوئی چی خدای مگانا بے شک چی بندہ دے نور کل وارا صفات دی پر اختیار زتا دیو چھوئے چرا حضور مبارک دیر خیستے دے نو ما دروغی کرشتیا میں ہوئے او ما دیو سڑے ہوئے چرا دمرا تیز مزہ تا خو ته خدای جوړ کو زم حضور مبارک ډیر خسته دی
تاسو د ټولو د ایمان دی په دنیا کې داسې خایس او خای چې په هغه خایس عقاید او جهان اوتلو आवाज رانغه داسې پیمانه او خای چې د سرور کونین د حسن اندازه په ولګي داسې تلو خای چې د عقاید او جهان ذات په اوتلل شي د حضور شان خو ډیر لوی دی رسول الله مبارک شان دا شي صادر والا باجه ته کوته نو ځخه پکېګه ما دا شي صادر والا ته ته بچی ځه دیو باسا د په حیا نه پويږي دا شي صادر والا سره د قلم دی واته جنات دی کله په تا نه یاري چې د چا سترګو کې حیا اب یو خبره کوي د سترګو کې بالکل حیا نشته بالکل حیا پیژنې لکه د سترګې وینځلې دي وینځلې متوجه یې تاسو مکه مسعود خازه د توک ادا درم دل شو او مغه خپل رضالت نیولې دي رازي ګلونو اوري د سرور کانه مشقان ووري سبحان الله سرور کانه د مدینه منورې جان انا غ شخصیت دې متوجه شي بس ته کې دې ورکه کوي حسان بن ثابت فرمای واحسن منك لم تر قط عيني محبوبا زماستر گستاسو غنتی خیستلی دلین دے د سرور کونین شان خودیر لوی دے د ټولی دنیا مومنان شرا جمع کی ہوائی د حد صدیق اکبر د ایمان مقابل کولے شی اخو د حضور مبارک یو امتی دے کنا ما ته متوجه شه تاسو ماته متوجه د صدیق اکبر مثال په دې ځمکه کې شته خپل جواب رانغه چې د صدیق اکبر مثال نشته د نبیانو د امام مثال کم دی راوړي نشي راوړي اور دې ګلنوري رب العزال فرمای وجعلت تمام الايمان بذكرك معيا گرزول دی ما د ایمان تمام والے پدے خبر بھالے چی زما ذکر سر بستا ذکر کیگی مولانا سے ماتا متوجہ شا خبر شرانا وجعلتک ذکرا من ذکری محبوب استاد ذکر ما دخل اسکار یو ذکر گرزول دے فمن ذکرک ذکرنی یہ در سبحان اللہ ہوئے محبوب چستا ذکر چاہو کا داسی شوچے دا زمان ذکر کرے دے دا حضور ذکر دا چاہ ذکر دے دا اللہ ذکر دے اے دا ٹکنے مسلمانانو دا سے وقت براشی چی دا اللہ دا ذکر کولو والا بختم شی سوک بمشی ویلے چی اللہ زکر چی تمام مخلوقات اللہ فنا دا پا مقدس مکہ پا مخلوق پاتی نشی چی اللہ اللہ کی یا وخرا روانے محبوبا زما ذکر کولو والا بختم شی خستا ذکر کولو والا نختمی کی متوجہ جی ولے دا حضور ذکر اللہ کئی دا حضور ذکر سو کئی استانا بسبالے سڑے تپوس کئی چی مولانا سے ما دیو سڑی مولانا سے چی تلال نو یو سالے دو دے کسار خپلو کی ولاڑو یغیش دا خپلی خبر دا خیٹی نو کی نو آواز خروجیم دا خیٹی نا آواز خروجیم دا خیٹی نا
कम ने रुक यार तो है कि पैमाने हुआ है चित्त पचा मयन ये हाँ खुदे कराना दलील वाड़ी दमा खबर मुखा खदा करना चित्त पचा मयन और जब यार खिस्ता दे दोस्ता ईमान मसल बेशका द यार जुल्फ खिस्ता दी द यार रुखसार खिस्ता दे दिख दलील वाड़े दादा शक न खदा अगर तैयार के ऐब नहकारी द सरवरी कौन जात के ऐब द कम ने नरावली अखो अल्लाह दासी खैस्ता पैदा कर दे चे द जहान खैस्ता कुल खलक दाग पर तमाशा दे और आदे गुलनूरी सरवरी कौन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तरजात पूरी खबर अदा द सरवर कौन जात मनल दाद ईमान अलामदा खुदा से बेमनी ची खुदाई मकना बेशक ची बंद दे नूर कुल वड़ सिफात पर इख्तियार रब लाजाल जल जलालुहु बिल महबूब लडी रो साफ पर इकड़ी दी यो सिफत पक रहमतन लिल आलमीन दे रब लाजाल फरमाई वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन हगा गुलिश गुलाम दर नशर्मीगी हगा हुस्न खूबान दर नशर्मीगी शिदन आज़ो खंदा दे राशि पसरो लबो जन्नतुन गिरबान दर नशर्मीगी शिदन खंदा दे राशि पसरो लबो उस अगर साहब द बयानुम खा चे पचाखल लगी अगर सुभान अल्लाह वाई खा सही है जी छिदना खंदा दे राशि पसरू लबू जन्नतुन के रेदवान दर नशर्मीगी छिद ज़ुल्फ़े छिद ज़ुल्फ़े छिद ज़ुल्फ़े छिद ज़ुल्फ़े छिद ज़ुल्फ़े छिद ज़ुल्फ़ी छिद ज़ुल्फ़ी बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लू अलैहि व छिद ज़ुल्फ़ी बजबिन कल ख़रीशी हम खुलद किनान दर नशर्मीगे जदेजार शमा जदेजार शमा द तूर सुरुग यारा चिदस्तुर्ग खावंदान दर नशर्मीगे पजामद फकीर यहाँ बादशाही चिदज़म के बादशाहान दर नशर्मीगी ए चिपसर दिता दखत में नबूवत दजड़ सर मुरसलान दर नशर्मीगे सरदार कुर्बान शमा जार कुर्बान शमस्ताद लुड़े मरतबीना छे मलक जिनव इंसान दर नशर्मीगे हवड़ज बचिस्ता सदा सिफत करी द हसीन सी जुबान दर नशर्मीगे असरत द मुहम्मद नवे पे
बेदाय को सूरत जो मोहम्मद पैदा करी बख्ते नवादा दुनिया पैदा करी को सूरत जो मोहम्मद ने पैदा को सूरत कौन जहान मोहम्मद पर पैदा कौन जहान मोहम्मद पर पैदा दे मोहम्मद दे दा तमाम जहान खबा मोहम्मद दे दा तमाम जहान खबा सिद्ध छा जाना दे टोल बोए मोहम्मद दे दा तमाम जहान पैदा करी बख्ते नवा पैदा करी बख्ते नवा को सूरत जो मोहम्मद को सूरत जो नूर हलाल मोहम्मद पाजहान की नूर हलाल मोहम्मद पाजहान की नूर हलाल मोहम्मद पाजहान की छिपुई नौदा आदम उदा हवा छिपुई नौदा आदम उदा हवा पैदा करी नवादा दुनिया सूरत मोहम्मद ने पैदा सूरत मोहम्मद ने पैदा लेकिन नहीं मुसलमानान बमा सरनन पमीने मिनवाए को सूरत मोहम्मद ने पैदा को सूरत मोहम्मद ने पैदा करी बख्ते नवा को सूरत मोहम्मद को सूरत मोहम्मद खुदाई मांगण भी शका ची बंदा दे खुदाई मांगण भी शका ची बंदा दे खुदाई मांगण भी शका ची बंदा तोलो आयशा की दम बराबर शी खुदाई मांगण भी शका नूर कुलवाड़ा सिफाती पर इख्तियार नूर कुलवाड़ा सिफाती पर इख्तियार पैदा करी बख्ते नवादा दुनिया को सूरत मोहम्मद ने पैदा हाकिम से अपना दरखास्त को दामे लखत की देखी दाखल सोई को सूरत मोहम्मद को सूरत पैदा करी बख्ते नवा पैदा करी बख्ते सूरत मोहम्मद ने पैदा सूरत मोहम्मद ने पैदा मोहम्मद द गुमराहान रहनुमा दे मोहम्मद द गुमराहान रहनुमा दे मोहम्मद दे दड़ंदू दला सासवा मोहम्मद दे दड़ंदू दला सासवा पैदा करी बख्ते नवादा दुनिया का सूरत मोहम्मद ने पैदा का सूरत मोहम्मद ने पैदा सूरत मोहम्मद ने पैदा का सूरत को सूरत मोहम्मद मोहम्मद द बेचारा उचारा करी दे मोहम्मद द बेचारा उचारा कर दे मोहम्मद द बेचारा उचारा कर मोहम्मद दे हर दर्द मन लड़ा दवा
محمد نے حق پیدا کری بخت نوا کو صورت دا محمد کو صورت دا محمد کو نبی دے کو ولی دے کا عاشق دے کو نبی دے کا ولی دے کا عاشق دے کو نبی دے کا ولی دے کا محمد دے دا ہم واڑو پیشوا محمد دے دا ہم واڑو پیشوا پیدا کری کو صورت دا محمد کو صورت دا محمد کو صورت دا محمد او نبوت پا محمد باندی تمام شو نبوت پا محمد باندی تمام شو نشدا پس دا محمد انبیاء نشدا پس دا محمد انبیاء پیدا کری کا صورت دا محمد نے پیدا کا صورت دا محمد نے پیدا کا صورت دا محمد نے پیدا لیکن کہ خون مو کی ہو کدڑ دا تنمو کا صورت دا کا صورت پیدا کری بخت نواز کا صورت دا محمد عز رحمان دا محمد دا در خاکرو بیما رحمان دا محمد دا در خاکرو کم خودین کری دا دی دارا جدا مونگ خودین کری قول گوائے مونگ خودین کری دا دی پیدا کری کو صورت دا محمد نے پیدا کو صورت دا محمد نے پیدا مدنی منوری دا جانا نشقان غوری زبانی رہتا ہوا ہے سبحان اللہ بیا ہوا ہے گوری دا مینی آواز دا پی جنم کرنا موږ د محبت اواز پیژنو الله دې موږ تاسو نه خان ور تاسو کې کوم کشر ته زه غوسه شم هغه د خپل بچی ګڼم هغه ما اولاد دی زویم سره نه مشران سم يمزولي کم چې کشران دې بچی ځان سره یو صحیح ګوره خدای دې باندې څومره احسان کړی دی په دې ځوانۍ کې ډېر خلک پوډرو ته ناستي پوډر سکي څوک چرس کی څوک لشي کوي او ګوره په ما تاسو خدای دومره احسان وکړ جمعه ته راوستي او د خپل محبوب په مجلس کې کېنولې په خدای لاک لاک کرم دې ستا خدای لاک لاک کرم دې چې مال دې د خپل محبوب په مجلس کې د ناس په توفیق راکړه اس امیر بوستا سے مما کریں گے جزستا شکریہ ادا کو حکیم صاحب زسب د دې شکریہ ادا کو چې دې د حضور مجلس لره وغوښتم یار خوشم خسته دی هغه خو جی یو ځل وای دا مو چې راجم شو زموږ ایماندار چې مونږ به خسته کیږو سبحان الله مونږ به خسته کیږو مونږ به خسته د عقاید و جهان ذات رحمت ده کم قرآن چې په نازل ده قرآن هم جی هغه رحمت ده وننزل من القرآن ما هو شفاء سبحان الله وبحمده قرآن رحمت ده قرآن کریم څومره انبیاء چې راغلي دي هغه د معجزات او رنگونه جدا جدا دي
سرور کونین د چې الله څومره معجزات ورکړي دا ټول رحمت دی سرور کونین معجزه د قوم د هلاکت سبب نه دی ګرځېدلی د قوم د تباہی سبب نه دی ګرځېدلی د قوم د پاره سپږي چندخان نه دی ګرځېدلی مولخان نه دی ګرځېدلی چې د موسی علیه السلام معجزې دي حضور هر معجزه د رحمت نه ډکه ده سبحان الله بیا د سرور کونین ذات هم رحمت دی د سرور کونین ذات مبارک آواز رانغه رحمت دے متوجه تاسو ټول متوجه د حضور علیہ السلام ذات هم رحمت دی پدې زموږ ایمان دی د سرور کونین ذکر هم رحمت دی ذات رحمت تے ذکر رحمت تے معجزات رحمت تے د سرور کونین اخلاق هم رحمت تے او د سرور کونین تاجدار حرم ذرا چې داسې ذات وی چې خایسم په ختمي د اخلاقم په ختمي د معجزاتم په ختمي هر کمال کمال ته سلامي کوي هر حسن حسن ته سلامي کوي ٹھیک نہ دے جی دا داسې محبوب باندې خو مینې دل پکار دي کنه دا داسې محبوب سره خو محبت لازمی دی کنه اراده ګلونو اوري سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا غزوہ حنین پا موقع باندی غزوہ حنین کی حضور مبارک تا دیر مالی غنیمت ملو شکو مالی غنیمت پا کی دیر زیادو پا زرگون چیلے وی تردوم را ملو دی چی گڑی چیلے پا کی سلویخ زر وی 40,000 او دارنگی اوخان دارنگی سرزر دارنگی شپین زر دارنگی نور مالی غنیمت اگرچہ پا نور پیغمبرانو دا غی پا امت مانے مالی غنیمت حرام پا حضور حلال دے تاجدار حرم تقسیم کو تیمران خیر لگن دو دی کی خیر دے شل میٹا بنور والم کساس اجازت ہوئی کنا دعاو کم چسو کوئی شل منٹ اوار اللہ سوچت کی جماعت اندازہ ہو لگی نصیب زیادہ اللہ تعالیٰ دو چت کرے گورا ماشاءاللہ ہر آدھیں کنون ہو رہی غزوہ حنین کی مدینی منوری جانان تقسیم کو پدی غزا کی مہاجرین ہم پکی شرک شیو انصار ہم پکی شریک شیو کلچ مال غنیمت تقسیمی دلو رسول اللہ مبارک مال غنیمت تقسیمی سمرچ غازیان دا مکی معظمیو کمچ مہاجرین و تاجدار حرم حویل اوخان ورکنی لکھ مدب شیخ خیر دے بس متوجہ ہے لیکن ہم آواز دربانے کم دے تو خوبازان نہ پوئی گی سوار کونین و مہاجر بانی اوخان تقسیم کرلی کمچ انصار دا مدینی منوریو اغیلی گڑی و بیزی ورکی تقسیم شجی کہ تقسیم شو خلق رالل جی خدا خبر رستو کم یو خبر منس کے راغا خدا خبر مخ کے کوم دا میں شروع کرے دے جی سوار کریں دا مدینی منوری جانان جناب محمد رسول اللہ غزوہ حنین کی شپک زرقی دیان دی سروری کونین پقی دیانو بانگی گرزی صحابون تپوس کی دا سڑے سوکتے
دا خو زه پیژنم دا څوک دی دا زه پیژنم دا څوک دی کسان ډېرو چې 6,000 قیدیانو چې په دې قیدیانو رسول الله مبارک ګرځېد الله یو قیدی باندې د مدینه منورې جانان مخې ته ودرېدلو حضور علیہ السلام قیدی ته ګوري قیدی د مدینه منورې جانان ته ګوري چې کله سرور کونین وته په خور قتل قیدی یو دم لاندې زمکې ته قتل هغه د پښتو خبر سترګې ښکته شولې سرور کونین د مدینه منورې جانان یو شیبت ته ودرېدلو خاموش ولاړ دی قیدی ته ګوري د مدینه منورې جانان حکم وکړلو کمال غنیمت چې زما او زما درب دې چې 15% چې بیت المال ته برسیږي زما د حصې نه یو بهترین اخرى والی او په مال غنیمت کې د ټولو نه قیمتي سامان را جمع کوي الله یو اخت نه بار کوي یو اخ باندې دغه دولتونه بار کوي د دې قیدی نه بیړۍ پرانی زئی دوخ مهار ولا ورکی چې دې کلی تزي سبحان الله رسول الله صلی الله علیه وسلم نے صحابہ کرام تپوس کئی محبوبا دے احسان انسان در تاسو سره چرته نیکی کړي دا حضور فرمایلا چرته دوستانه ور سره پاتې شوی دا حضور فرمایلا محبوبا دا قیدی دی دومره زیات ولی خوخ دے حضور علیہ السلام تو فرمایل ماو دے یو بل پی جنو الله صحابہ کرام تپوس کئی محبوب منتے حال آیا عقائد و جہان فرمل زچی کل طائف تلارم او ماد طائف خلق دبو علم چیز دا اللہ نبی ما پا ما پس زوانانو گٹی راوا خستلی او زید طائف پا گسو کے دی سار کم دمرے اوشتل ما چی پا بینوی رنگ کما دا سڑے پاگیا لکانو کیوں زد ډیر زیات وشتلو ما زیپ وینو رنگ کړو ما صحابه کرام دې پرید چې طائف تلاړ شي صحابه کرام ته حضور مبارک فرمایل دې رها کوي چې کلی وطن تلاړ شي کله چې سرور کونین د مدینه منورې جانان دا ټکه وکړلو قیدی راغه د محمد رسول الله پغیق کی ناستلو محبوبا پس دے دا خبر نور مکوا حس کلبم طائف تلال نشم حس کلبم آگی کو سو تلال نشم پکم کسو کچ ماتا سو پکانو وشکلی ای زہاگی کسو لنظما محبوبا مات کلمہ وائز ایمان روڑن زستا پا غلامی کی زار راول ما رحمان بابا فرمائی داسی دو یاران بچا دی نبی چی بیو و تخیری قبر دعا کا سرواری کونے
जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। द रहमतुनो बादशाह दे, द रहमतुनो खतर आगे द मदीने मुनव्वरी जाना अल्लाह महबूबा। यो ज़नाना दा कुफारू की कैदी जोड़ा शिविदा हगोई सरवरी कौनेन तो आया चिस यो ज़नाना दी कुफारू सर यो ज़ेर आगले माँ खुज़मा गरज़ो मन शाजुदाना शपरा रवान अल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह तज़मा पैगाम रसवा चिपलान कई खेमा की दी इंतजार तुम लोग माला राशा जना नज़ातिमा सरवरी कौने द मदीने मुनव्वरी जाना रवानी इखलास व सुभान अल्लाह व कि खेमे लवर गए जनान सो के जनान आवाज वर्क साहिबा दनन राजा साहिबा हुजूर मुबारक को फरमाए नतुर सरे सवाल जवाब रा सरो का जनाना वाला आवाज वर्कई समा उस्ताद दरमियान ज़यबलू या रिश्ता दनन राजा हुजूर मुबारक को फरमाए सो की या रसूल अल्लाह दहली मीलुरिमा शीमा बीबी मिलुंदे मोहम्मद रसूलुल्लाह खेमे तवर मंडकी मोहम्मद रसूलुल्लाह ऐलान कई वे सहाबो शाबई डालई रोड़ई नमज़मा खूर कई रागलिदा नमज़मा खूर रागलिदा शीमा रबी अल्लाह ताला लावतास गई महबूबा माडीर लो बवले माडीर मखबल सीने पूरी निवले हुजूर मुबारक दनियास बिन उस्तर को नोख्त लाड़े द शीमा बीबी शीमा वो ऐसा वाड़े कुर्बान द हुजूर द शान नशम सवाड़ शीमा वाया वे महबूबा माल चतजान लखे मरा का या तसर कोर तसमा हुजूर मुबारक को फरमाइल आगा खुरुस्त खबरी दी दलता दे खल्को ता कदर खैमा सुभान अल्लाह द दे खैमी नौजा दिशप गुजरु कसानो के दियानु तो आया चे सरवरी कौने अंद मदीने मुनव्वरे जानान तोल माफ करी आई खबर तपोता ना को सरवर कौनेन दे रहमत दे ख्याल दे हाँ वो ची पदी खपल उम्मती बसुमर मेहरबान यवादी दा गई दा पारा रहमत न दे यवादी दा बिलहब दा पारा रहमत न दे पदी माशरे के कम गुनाह न कीगी आवाज रात है आवाज राना गए अल्लाह दे हर गुनाह मुंता माफ की आमीन बिवाए अल्लाह दे मुंता द बंदगी लारे कोलो की अल्लाह दे मुंता द खपल मोहब्बत ख्वागरा की अमीर बोस्तान से दे अल्लाह पदी कली की खुशहाल लरी बोस्तान दे खुदे दीर की ताफो हर कदम दे अल्लाह पता दने की वाशई
معاشره کې کوم ګناه نه کیږي یار ته وایې کنه هر یو کیږي د بنی اسرائیل نه بیزوګان پسې جوړ شوي وو څه ګناه کړې وه خالی پوره دي میانې نیول ته په کومه ورځ نه نیسې لا تاسو زما په خبره چې رسې تاسو چې زما په خبره پوهېږئ زه به مړو ته رسېدلی یم اوس هم خلک میان نیسي لارو کوڅو کې ګرځي په خبره پوه نه شوی اوس هم خلک میان نیسي الله دې موږ او تاسو نیکان کړي د لوط علیه السلام قوم هلکانو سره بدکاري کوله کاڼي پې وورېدل په دې معاشره کې دا بدکاري شته که نشته الله غږ نه کوي او پر دې سبب به راته کوي چې وجه څه ده دنه یېرېږي څه یېرېږي دنه چې هسې نه ټیکنۍ خلک روډ ته راونیسي سوس خورو کېږي ناب تول کې کمی شته په دکان کې غوړي د کیلو په مقدار درکوي چې دا کیلو دي په ایمان یې ووایې دغه کیلو غوړي تاسو ته لګي کې 100 ګرام کمی که نه आवाज راغی تاسو د ایمان په دې ګوتې کېښوئ که نه که داسې نه ده 100 ګرام پکې کم وي که نه غلا ده که نه ده پیسې پوره اخلي غوړي کم درکوي په دې خبر د شعیب علیه السلام قوم خدای نیولی و که نه ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون رب العزت فرمایي هلاکت دی د ناب کوونکو د تللو والا دپاره چې کله دوی اخلي پوره اخلي و اذا کالوهم او وزنوهم یغفرون او چې کله په پیمانه سیز ورکوي او یا په وزن ورکوي نو بیا کم ورکوي بیا څه کوي کم ورکوي آیا دا سیز د معاشره کې شته که نه لکه رخصت تاسو ما پوهېږي خو لکه زه به تاسو اوس په انګلیش کې ویم ډېره پسه هر ګناه د معاشره کې شته خدای دې موږ د هرې ګناه نه بچ وساتي خبره مې ټیک ده جي هره ګناه شته او رب العزت څه نه وایي وجه څه ده سبب یې څه دی رب العزت جل جلاله فرمایي وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم رب العزت جل جلاله فرمائی زما د شان سر نخائی زما د شان سر محبوبا جت پکم قوم کی موجود جو زپاق قوم عذاب راولما هو زمون د پاره رحمت دې کنه دې الہ العالمین دې ستاسو دا ناستا ستاسو دا سعی ستاسو دا کوشش دا دې الله قبول او منظور کی الله مو دین او دنیا دواړه خسته کا هر مشکل مو الله آسان کا دا شریف مووي اگر استاد کی پر خپل دې سبحان الله وبحمده متوجه شي یو بس دي کې امام تا کار نه سي فضول بدی کوي زما نظر کم دی ازي کې لیکل کوئی ځای سره چې کې دې خبره ده ماشاء الله سبحان الله وای ها نن مینا صاحب په مخ دلدار آگے ہجران زپلی زڑ میں بہار آگے یو برخنا بچی میں تیر تر نظر شوا بیا مشکل دے کم دغا قرار آگے
ज़बख़ौरी सुभान ज़बख़ौरी अल्लाह ज़बख़ौरी सुभान अल्लाह ज़बख़ौरी ज़बख़ौरी सुभान अल्लाह ज़बख़ौरी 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 या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नूविरल क़मर ला युमकिनु सनाअ कमा कान हक़्क़ुहु बाद अज़ खुदा बुज़ुर्ग तो ये किस्सा मुख्तसर सुभान अल्लाह ज़बख़ौरी दल हज़ अन गुज़ार कमेना सब आशना पमज़ार आगे हो जहान में दयो सरलुगे कमा कबलास में यद जुल्फ योतार लागे सुभान अल्लाह ढोल ज्वंदुल में सदका दहग चाशा के चाजिरे राला राक जियार लागे हसीन पसरमान हिसारी गमा कमे मखिलत मिनी बाजार आगे रायानी मिश्री ब्याद मदीने लारी कुसी रायानी मिश्री ब्याद मदीने लारी कुसी चिद चाया दी खबर सरवाए रायानी मिश्री ब्याद मदीने लारी कुसी रायानी मिश्री ब्याद मदीने लारी कुसी और चिद चाने यादी की जगत सरम खुलक को लौन कई राया दी विश्वी ब्याद मदीने लारी रवाने दहिजाज तरफ शुली काफिली राया दी विश्वी ब्याद मदीने लारी राया दी विश्वी ब्याद मदीने लारी रवानी बुलबुलान जी पर मजा मजा चमनता प्रीत हरे यो वतन रसवी सांद यार वतन ता हाजिर मरा बताता हाजिर मरा बताता लब्बैक वगिनारी राया दी विश्वी ब्याद मदीने लारी राया दी विश्वी ब्याद मदीने पे इखलास से उसके भी हुआ राया दी विश्वी ब्याद मदीने लारी तवाफ बैतुल्लाह ना सुखन कभी बेशाना तवाफ बैतुल्लाह सखवन कभी बेशाना देर खवन कभी राजी चे सफात द मरवाना ख्वाग ख्वाग यादुला ख्वाग ख्वाग यादुला दीद बीबी हाजिरी राया विश्वी ब्याद मदीने लारी राया विश्वी ब्याद मदीने लारी राया विश्वी ब्याद मदीने लारी फारिग शीशी उमर नाजारी की बकाबीना फारिग शीशी उमर नाजारी की बकाबीना रवान शुल मदीने ता अशकान जीद मकीना जानाना जानान मवर तगवाई दमिनी हर कले राया विश्वी ब्याद मदीने लारी
احسان اللہ حسینہ پر اب لرم یقینا احسان اللہ حسینہ پر اب لرم یقینا سلام لباز بیازماد شاہ مرسلین گوگل کی مزر گیرے گوگل کی مزر گیرے بی آرام آدم دیرا یادی مشوی آدم دیرا معلوم داشت چی دا سرور کونین ذات رحمت دے دمیان دو دا پارم رحمت دے دا اولاد و دا لڑو دا پارم رحمت دے دا معاشرے دا پارم رحمت دے زمون دا پارم رحمت دے اور از دا قیامتم زمون دا پار جی اگر زمون دا پار رحمت دے مولا کریم جل جلالہ مسر زمان دا دغ عظیم پیغمبر نظار و قربان کا لیکن اخلاص و محبت سر طول پا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود شریف ہوئے اللہم صلی اللہ الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث خدا حاضرین جمع و بخا دا حاضرین جمع مور و پلار و بخا دا مور و پلار سلسلہ نسب و بخا دا تمام کلی تب نظر دا رحمت و برا دا علامہ محمد امیر بستان صاحب دا اخلاص و دا دوی دا معاونین کا خپل دی و کرشتدار دی و کلیوال دی اللہ دا طول دا اخلاص قبول و منظور کا سمرا ملمانو دا دی کگو ولو بگو لارو بانے جستاسو دا لاری دیر سختی دی او تلل بے بانے دیر گران دی پا داگو لارو جسوک دا سرور کونین پا دی محبت کے راغلی دی اللہ اس وقت سر زمان دا جن طول لاری اسانے کا دا محمد امیر بستان سے دا اخلاص اور محبت اللہ قبول و منظور کا کم و دوستانو چی پا دی محفل کی مالی بدنی لسانی قولی روحانی جسمانی امداد کرے دے بدلی بدواڑا جہان اور کا خیر دا دارین و منصیب کا دا دی پاکستان دا سیمی یو عظیم محسن دا دی پاک ازمت دا سردمین پاکستان جناب ڈاکٹر عبدالقدیر خان مرحوم اللہ رضی الجلال پا قبر کروڑہا رحمتنا نازل کی قبر دی اللہ دا جنت باقی چھو گرزے الہ العالمین جل جلالہ دی باتو بڑو جنتو کی زیور او زمان شیخ العرب والعجم حضرت قبلہ سیدنا خاتم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ پا قبر دی اللہ عرب ہا رحمت اللہ نازل قبر دی اللہ دا جنت باقی چھو گرزے الہ العالمین جل جلالہ دی دا ہوئی بشیر دا ہوئی کارکنان دا اہل سنت و جماعت چی پناموس رسالت بانے سمرا دا طور و تنبو شاتے دی و پہ جل کی دی اللہ دے پڑیر خیریت و پڑیر عزت سر دی اللہ رہا کی الہ العالمین دی ستاسو دا اخلاص زما گناہگار دا اخلاص دا دے اللہ قبول و منظور کی دا یوٹیوب پر لکا باندے دا فیس بک پر لکا باندے چی کم دوستان زمان دا محفل گوری پمینے گوری خودے دی ولی عزتو نور کی
او چې څوک په غلط کمنټس ورکوي خدای دې ورته هدایت وکړي او که هدایت یې نه نو خدای دې د فراس دغه ګستاخ په شان په اور وسوځوي چې څنګه هغه ګستاخ په اور وسوځاو داسې د الله د حضور ټول ګستاخان په اور وسوځوي او د اور د سوځېدو نه د الله وړاندې ورته هدایت نصیب کړي امین دعا الله دې هدایت نصیب کړي او چې هدایت یې په نصیب نه وي بیا ولهم دغه ښه دی الہ العالمین جل جلاله دې موږ تاسو نیکان کړي علامه عبدالمجید صاحب علامه سید نواز صاحب چې ثواب کې خیر زه د دوی ملمه یم دا خبره ما ته په اخیر سبا مسعودانه تیار دي چې دا د خام د چیلو دا خبره الله دې موږ تاسو نیکان کړي زما آخر درود شریف کې یو مسله څومره مشران کشران چې زموږ د کلی د وطن د سیمې وفات شوي الله دې ټول وبخي او دا پلیت مرض دا سپیره مرض نه دی څه نوم یې دی ګوره اواز صحیح رانغی که نه دا دې الله د دې ملک نه ورک کړي الله دې دا فضا صفا کړي دا پلیت اواز د دین د الله موږ تاسو بچو ساتي ډېر ښکلی خلک یوړو زما نه رور یو کال مشهور هم دې کرونا مرض باندې لاړه وفات شو الله دې سره ستاسو د مشرانو وبخي جميع امت دا قید جهان جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله بخشش نصیب کړي زمانه به خبرو کې تیزی راغلی کشران ته غوسه شوی ما او دا غوسه خی دې کې د الله محبت پروتي زما به محبت پکې هر مشر چې کشر ته غوسه کیږي هغه شاته محبت وي الله دې ټول له خیر ورکړي الله موږ کی جوړي واپس کا زه د مولانا صاحب تاسو چې ډیر مشکور تاسو شکریا ادا کوم حکیم صاحب تاسو بیا شکریا ادا کوم الله دې دغه شان مجالس زموږ نصیب کړي خدای دې زموږ د ټولو کومه تور سره میندې خويندې چې کورونو کې ناس دي او کوم دې پورې دا आवाज راځي او دا اوري په شوق او ذوق سره ټیک ده کنه چې الله دې زموږ د تور سره دغه ټول حیا او پرده وساتي نصیب زاده لاله دي او څومره مرګري چې سره داغه شوی نه راغلي دي خدای دې هر قدم په تل دمه کوي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه مهرباني وکړئ میلمانه